ډیره مننه هیبت خان صاحب لموږ کتونکو سره چې خپل کلام شریک کو. تراب صاحب یو څو شعرونه دي ارشاد چې تا کمې قدر د سپېڅلي محبتونه کړو، تا کمې قدر د سپېڅلي محبتونه کړو، خو ما د دې باوجود بیا له تا نفرتونه کړو. تا کمې قدر د سپېڅلي محبتونه کړو، خو ما د دې باوجود بیا له تا نفرتونه کړو. او په ما الزام لګوي خلک چې په زور جاړم، خو په ما الزام لګوي خلک چې په زور جاړم، خو ستا د ستمې په دروغو مزاحمتونه کړو. ډیره مننه. او ګلاب په خپله د شایست غرور کړو پاڼې پاڼې، ګلاب په خپله د شایست غرور کړو پاڼې پاڼې، دغه دروغ دي چې مالي حفاظتونه کړو. ګلاب په خپله د شایست غرور کړو پاڼې پاڼې، دغه دروغ دي چې مالي حفاظتونه کړو. ما د یو خان په پښو چې سر تر اوسه ښکته نه کړو، ما د یو خان په پښو چې سر تر اوسه ښکته نه کړو. منم غریب یم خو توهین مې د غربتونه کړو. ما د یو خان په پښو چې سر تر اوسه ښکته نه کړو، منم غریب یم خو توهین مې د غربتونه کړو. او زه د خپل مرګ الزام په تا څرنګه ولګوم، زه د خپل مرګ الزام په تا څرنګه ولګوم، ګرم یم په خپله چې ما هېڅ مزاحمتونه کړو. او د مقطع شعر دا چې چا ورته ویل چې اوس یې ولې کړې جړا په قبر، چا ورته ویل چې اوس یې ولې کړې جړا په قبر، تا خو په ژوند باندې هېڅ قدر د هیبتونه کړو. او غزل د زړه غزل دی وا چې نن سینګار کولې بیا په رخسارونو لوبې، نن سینګار کولې بیا په رخسارونو، نن سینګار کولې بیا په رخسارونو لوبې، ګوته په خولم کړې ورونو په ورونو لوبې. نن سینګار کولې بیا په رخسارونو لوبې، ګوته په خولم کړې ورونو په ورونو لوبې. او نه دې درواخیست نه دې پښو لاندې کړو پرېږدې شولو، نه دې درواخیست نه دې پښو لاندې کړو پرېږدې شولو، جانانه داسې خو څوک نه کوي په زړونو لوبې. نه دې درواخیست نه دې پښو لاندې کړو پرېږدې شولو، جانانه داسې خو څوک نه کوي په زړونو لوبې. او د اشنا تار په تار زلفانو په خاطر وحشته، د اشنا تار په تار زلفانو په خاطر وحشته، خیر د کومو په شلېدلو ګریوانونو لوبې. او آخو په نوي پیغلتوب غره ده مخ پټوي، آخو په نوي پیغلتوب غره د مخ پټوي، خو باده ویې کړه لښته په پلونو لوبې. مننه. آخو په نوي پیغلتوب غره د مخ پټوي، خو باده ویې کړه لښته په پلونو لوبې. او کرښې د لاس ګورې پالګره که تندي مو ګورې، کرښې د لاس ګورې پالګره که تندي مو ګورې، تر څو به وایه شي زموږ په قسمتونو لوبې. بل شعر ده چې زما د ژوند خړ مازدیګر به داسې څنګه تیر شي، زما د ژوند خړ مازدیګر به داسې څنګه تیر شي، چې نه په بام شته لوبې نه په ګودرونو لوبې. او یا به یې غشي د بڼو یا به یې لور د وروځو، یا به یې غشي د بڼو یا به یې لور د وروځو، لګي په زړه چې څوک کوي د نظرونو لوبې. او مقطع شعر ده چې چې له تا قربانېدو تا ته بیجار ویلو، چې له تا قربانېدو تا ته بیجار ویلو، ګرانه په هغه هیبت وکړلې وختونو لوبې. ډېره مننه. سترګو یو شعر تاسو بېګا ویله، ستا ګیله په خپل ځای حق خو دې ته ګوره، ستا ګیله په خپل ځای حق خو دې ته ګوره، بېوسي زما له سترګو راڅڅېږي. او ستا د مینې مرض راوستم تر دې چې، ستا د مینې مرض راوستم تر دې چې، زندګي زما له سترګو راڅڅېږي.
او د زردار سره سیالي کړم د جامو خو د زردار سره سیالي کړم د جامو خو غریبي زما له سترګو راڅڅېږي ډېره مننه د زردار سره سیالي کړم د جامو خو غریبي زما له سترګو راڅڅېږي او ته مې لږ د عبادت په لور مایل کړه ته مې لږ د عبادت په لور مایل کړه بندګي زما له سترګو راڅڅېږي او په نظر نسی په کښلو پسې ګرځم په نظر نسی په کښلو پسې ګرځم سپېلني زما له سترګو راڅڅېږي ډېره مننه په نظر نسی په کښلو پسې ګرځم سپېلني زما له سترګو راڅڅېږي او ته تکمیل د غزل زر وکړه هیبته ته تکمیل د غزل زر وکړه هیبته شاعري زما له سترګو راڅڅېږي یو جهان مننه ډېره مننه الله مو خوشحال لره